السلام علیکم ګرانو مینوالو، نیکی هیلی او احترامات. امید لرو چې تاسو به ښه روغ جوړ او سلامت وئ. د جمعې ورځ درغلی یو چکر ته، نن تاسو دا کتی شئ چې موږ رغلی یو دې کمرې ته کول کې. تاسو سره یو ځل بیا موږ کول مزیدار منظر شریکوو چې ته تاسو وکسئ. دا یې ظریف تی کوټه ده، کمره ده، پکې ما دلته کې خوږي اوبه هم شته دي. خوږي اوبه کول غره کې شته دي، دا چار چاپیره پټیو کې هم شته، خو دلته د بجلۍ مسلې دي. نو دی چې کوم دا سولر سیستم کوي بے دی بنی چې کوم دا د ځمکو ته پڼې وغیرہ ویر کوي. چایو انتظار دا آریس لگے دا چای پخی. مجھے سر اکثر پروگرام کی آریس چای پخی. آریس یہ جی شلپتے دا آریس دا پروگرام کی پوشی مجھتا شغل مغل پر برائی. زیشان دا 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 شہریار دا بلوچستان نرغل دا مجھا کزن دا او دل تا مجھ سر آوٹنگ بنی روتے دا در دا شہاب دا ملگرو. مجھے چیتن سو تاو سر نوی نوی ویڈیو ہم شریکو و میزار جون ہم تاو سر شویو. مجھے دے کم دے علاقی کی میزار جون دی اب تاو سر انشاءاللہ شریکو. امید دا ملگرو تاو سر ویڈیو خوش شویوی. انشاءاللہ مجھے بکوش شوی چی آئندہ دانا میزار ویڈیو جوڑا کو تاو سر شریکو. نو چینل دا سر سبسکرائب کئی دا نور مزیدارو ویڈیو دا پارا. دا لوی اللہ پامان.